د پښتو ادب یوټیوب چینل له طرفه زه ډاکټر شکیل احمد د ښاغلي لایق زاده لایق صاحب یو شعر تاسو ته وړاندې کوم. چې د ژوند د فریبونو نه خبر شي، چې د ژوند د فریبونو نه خبر شي، سړی هله د وختونو قلندر شي، سړی هله د وختونو قلندر شي. د وحدت د نور ځلا پکې ځلیږي، د وحدت د نور ځلا پکې ځلیږي، چې ګلونه سترګې پرانیزي سحر شي. د حالاتو د ستم څه پروا نه کړي، د حالاتو د ستم څه پروا نه کړي، څوک چې خبر د صبر شکر په هنر شي. د نصیب پسلی هغه سړی جاړي، د نصیب پسلی هغه سړی جاړي، چې په خپل کور کې په خپله مسافر شي، چې په خپل کور کې په خپله مسافر شي. مینه ستا د حسن لویه بادشاهي ده، مینه ستا د حسن لویه بادشاهي ده، بام ترشي چې مې کله لیمه ترشي. چې کوم کس د مشرانو قدر نکړي، چې کوم کس د مشرانو قدر نکړي، خامخا به یې ټول عمر در په در شي. د شعور سترګې هله د چا بینا شي، د شعور سترګې هله د چا بینا شي، چې د وخت په ستمونو دې نظر شي. دا ژوندون دی د چندرو په شان لایقه، دا ژوندون دی د چندرو په شان لایقه، چې په کرخه د چا خپشي بهر شي، چې په کرخه د چا خپشي بهر شي. ډېره مننه، الله دې وکړي چې خوښ شوی مو.